دل اورټنل جوړیونه مخکي به چتال اولس یو شمیر سوزو سره مخ وو. کله چې به لورټاپ د سختې واورې ورېدو نه پس د هر قسمه ټرافیک دپاره بند شو، نو د سیمې خلکو به د روزمره د استعمال سوزونه ډبل قیمت اخیستو باندې مجبور وو. اوس چې د لوارې سرنګ جوړ شو، نو خلکو پرې خوشحالۍ ومانځلې چې د دوی په ژوند کې به اسانۍ راشي. ولې د نیشنل های وے اتارټي او اپر دیر ضلعي چارواکو لوور ټنل کې د سریا او سیمنټو غټو ټرکونو باندې پابندي ولګوله. د دروش مذهبي او سماجي مشر قاری جمال عبدالناصر په مشرۍ کې اطالق اډه کې خلکو ردې خلاف احتجاج هم وکړو. قاری جمال عبدالناصر وایي چې دا چترالی قوم سره سراسر ظلم دی. اب این ایچ اے پر یہ افسوس ہے کہ این ایچ اے والے کہتے ہیں کہ یہ جو بڑے ٹرک کراچی سے دیر تک ٹنل تک آتے ہیں لیکن ان کو یہاں آنے سے روک دیا جاتا ہے. یا ہمارے ساتھ ظلم ہے یا ہمارے ساتھ زیادتی ہے. دسیم خلقو دا چارواکو لڑکا دا ٹرکونو بندش پانی دا تو تریخوالی سرگندو نوکڑا. او دا این ایچ اے نا ہم افسوس کو چی دا دوارا میلو شوی دی او چی کم ظلم مخ کے پچھترال باندھو دا غین دی ڈبل ظلم شروع کر دے. بس یہ چترالی ہونا جیرو میں زیادتی ہے. ہماری سہولت کے لیے 70 سال ہم نے آنکھیں بند کر کے اس پاکستان کو تسلیم کیا. اس ٹنل بننے کے بعد بھی جو ہے نا ہماری سہولت سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے. خلق ہم مرکے گی اور غوی ہم مرکے گی تول غار سپن شو اس مونگ چرتا شو. زمون ٹیم دا نیشنل ہائی وے اتھارٹی جنرل منیجر اور پروجیکٹ ڈائریکٹر نا تخاوی مواقع پر گستو بیا بیا کوشش کلو خو خاوی سے جواب بر نکلو. د سیم خلکو پتی خبره د افسوس سرګندونه وکړه چې دغه ډک ټرکونه د سند او پنجاب نه په کوار ټنل کې راتیریږي، نو لوړې ټنل کې ولې بندول شي؟ دوی وی که د ودانې دغه سامان دغه ټو ټرکونو په ځای وړو ګاډو کې روړي شي، د دې کرای به ډېر زیات شي او د دې بوج به په عام خلکو باندې پروزي. د سیم خلک د وفاقي حکومت نه غوښتنه کوي چې په لوړې ټنل کې دي دغه ټرکونو باندې بندیز ختم کړي، ګنې دوی به د دې خلاف احتجاج کولو باندې مجبور شي. غلام فاروقی، آزاد ٹی وی، چترال.